لا الہ الا اللہ پا طریقہ دا رسول اللہ وسو پا قسمونو ذکرونو شروع شوی دی پا قسمونو لئے محدث دارالعلوم دیوبند نزدی ورځو کې وفات شوی دی هغه نه تپوسو شو چې حضرت دیوبند ته نسبت کون کې خلق پاکستان کې په زور ذکر کوي تاسو د دیوبند نه دا تربیت ورکړی دی هغه وی نه د دیوبند نه دا تربیت نه دی اور بیا هغه فرمائی کتنا بھی بڑا آدمی کرے گا اس عمل کو یہ بدعت ہے دا بدعت دا اس لگو رہا کیا کوئی وفات شوی لوی لوی سڑے دی ولی نہ کئی یا سڑے لوی ملاشو قرآن و سنت خلاف کئی دین خرور نقل لے نستا دا پلار دے نظم آدھا دین نقل لے صحابہ کرام دی محمد رسول اللہ دے صلی اللہ علیہ وسلم غربہ نے دسے قتلی دی سو کوئی اللہ اکبر سو کوئی لا الہ الا اللہ نبی علیہ السلام فرمائی نرمیو کئے پخپلو زانونو نرمیو کئے پخپلو زانونو انکم لا تدعونا سما ولا غائبا تاسو نبالا یا غا سوک چاگا کون دے یا غا غائب دے انکم تدعون سمیعا قریبا تاسو دا سے اللہ تا دا سے ذات تا آواز کوائی چاگا نزدی دے او آگا اوردون کی دے ستا خواہ کی آجی سے اپنا ستا چغا باسی اگر بیسا زناوری کتا تزد سڑے ناکھا از ستا خواہ کی مزبا گوگو ندی والو نزدی دا سوک چغا ہوئی اللہ سو نزدی رے وَنَحْنُ أَقْرَبُ زنزدی امتاسو تا سن دا مرای دا سڑر رگونو نزدی دم رخوا کرے دیتا دا زوری ضرورت شتی نشتی بلکل نشتی قطعا نشتی تمام فتاوی دیتا ناروا ہوئی دیوبند چا فتاوی دی تمام ائمہ مجتہدین دیتا حرام ہوئی چپو جماعت کی آواز اچتول ولو بالذکر حرام ائمہ مجتہدین خود دغو پیغمبر دغو قرآن وی ادعو ربکم تضرعا و خفیا روح عجز سرائے عجز سرائے آواز خو پاکی زنی یو قسم ڈالا دا آگا چا پاکی اچت شی یہ زمان خدا دا چی آگا دنے چی اچت چی پدی شپاڑ سو سپونو پاوا کی دل تر آگا لئی سر ٹریننگ دے پاکی سر کرانٹ پیر ورطوئی کس پاشو دا پاکی لا جدا ترتیب دے خپل ہر عمل صحابہ تو گورا بس او دا صحابہ ناس تا ولاڑا نقل کاغی کیوی جی ہو کاغی کی نہیں دا خوڑ نن دیر خم مالوڑی دیتا بے ورزائی